د جهر تروش په باندې روخانه روڼ سهار دی په خر د نګرهار کې مخایستا افم منار دی د اسلام رڼا خپرونې د پښتنې او ځواب برخه ستاسې پښتنې او د منار ځوابونه اوله کې خور یو څو پښتنې کلی دی یو پښتنې داده چې کله یو انسان کور کې مړ شي او بیروسه وسې وای بل مړ شي وای داسې ویل کېږي چې دغه روحاني او ځکی یو بل پیژني همداسې ده نو جواب دا چې و کله چې مسلمانانی او یو مسلمان مخکې مړی بل مسلمان پسې وروسته مړ شي دا روح ورځي او دغه روحونه سیو ځکیږي او دغه مخکنی مړ روحونه دا پیژني او دغه پیژني او دته سړیمشي خوارمشي او دا رنګې بیا ته د ژوندو خلکو په باره کې څه پوښتنې کوي چې پلان کې څه رنګ پلان کې څه رنګ په دې کې چې کوم انسان او پات شوی او هلته دغه روح نه ورغلی نو مانه دا چې هغه مؤمن نو نو هغه تو چې پلان کې او پات شوی دلته اندې راغله هغه وچنه نو مانه دا چې هغه و چې ذهبه بی الا امه الهاویه دا د هلاکت او د دوزخ زیاته تلې دی روح هلته تلې دی مانه دا چې ایمان پکې نو نو دا خبره صحیح ده حدیث په دې دلالت کوي چې کوم انسان مړ شو مخکې نو خپلوان او پات شوی د روح دا غي سره وزي کیږي او د پیجنې یو د بل سره خبرې کوي خور بل پښتنه کوي کده ما شومان او جامع یو لوخه کې وینځل شي او به دغه لوخ وینځه خو ترکاری کې چي نو دا څنګه ده نو جواب دا چې پروا نه کوي لوخه کې جامع وینځي کده غټو انسانانو کده ما شومان او کده هر چي به صفا کې پاکي وینځي او دا غي نور سب کې بل شي اچي استعماله دا پروا نه کوي خو دا غي سره کده جامع وینځل د پارا ځان ته لوخه او ځان ته لګن شي چې کله کله ځنی زرات او یا ځنی میکروب چې پاتې کیږي د انسانانو د خوراک سره چاغې ته تاوان ورکوي خو دې سره الله تعالی اوبه پاکوونکي چیز را لېږلی دی الله تعالی فرمایي وانزلنا من السماء ماء طهورا د اسمان نه یې پاکې اوبه را نازلې کړي دي نو په دې اوبو سره چې لوښی وینځل شي هغه صفا کیږي او بیا د بل چا د شي لپاره استعمالول جایز دي دا خور بله پوښتنه کوي چې په ویدرو کې زنانه لاس او تر غوږو کې که تر غوږونو پورې نو جواب دا ده چې د مانځه کې چې انسان لاس پورته کوي تکبیر اولاد او یا کبدینو روختونو کې دي د مانځه په نورو برخو کې دي نو په دې کې لاسونه پورته کول هغه جایز دي چې ترغو په برابرۍ باندې انسان لاسونه پورته کوي او دا هم جایز دي چې د غوګونو ترمنارمې پورې پورته کوي دوه په صحیح حدیثونو کې راغلي دي او دا چې په ویترو کې لاسونه پورته کول نو دا غي کې تکبیر او یا غي لاسونه پورته کول باره کې خاص حدیث نه شته خو دعا چې څوک دعا غواړي ویترو کې لاس پورته کوي نو لاس پورته کولی شي او هغه په ډیر نه پورته کوي بلکې عام څنګه دعا چې ده په دغه اندازه باندې لاس پورته کولی شي دا خور بل پښتنه کوي چې دعا را وخوي چې غریبي می ختمه شي نو دا چې رب العزت نه د حلال رزق سوال وکه او دا چې د رسول سلام د قرض نه یا د زیاتیا قرض نه چې انسان باندې بار شي دا غي نه پنای وختلی ده نو دغه دعاګانې او یو دعا دا چې د رسول سلام نه نقل ده چې انسان دسی وایي اللهم اكفيني بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عمن سواك دا دعا چې در رب نه غواړي نو الله تعالی به د بل چا نه بې پروا کوي او د خپل طرف نه بستا کفایت وکړي او دا رنګ در رسول سنم دسم نقل دي چې هغه ویل دي اللهم اعوذ بك من المأثم والمغرم ومن غلبة الدين وقهر الرجال رب در زیات بوج نه د ګناونو نه او دا چې د پردې قرض را باندې بوج شي دې په تاسو را پناي غوړم د دې کارونه محمد ادریس ورور هغه پښتنه کوي چې څوک خوراک کوي نو بسم الله په اول سر کې نو چې دسی وای بسم الله الرحمن الرحیم او کی وای بسم الله وای نو جواب دا دی چې کټول بسم الله ویل پروا نه کوي او چې وای دومره وای چې بسم الله دا کې پایت کوي ځکه حدیث کې سره غري چې سم الله بسم الله ویو نو یا معروف بسم الله چې بسم الله الرحمن الرحیم او یا صرف دومره چې بسم الله همدا د الله تعالی په نوم باندې شروع وشول نو دا هم کافی ده دا چې وکړی شي دا پوره ده دا ورور بل پښتنه کوي د فرض مانځه نه روسته مسنون دعاګانې هغه څنګه ویل شي کوم یو باندې ویل شي یا دا چې کومې دعاګانې پکې دي نو جواب دا ده چې د رسول سم نه چې کومې دعاګانې چې کله هغه سلام ګرځول دي او تی نقل دي نو یو د بخاری حدیث دی ابن عباس هم فرمای چې د پیغمبر سلام سلام ګرځیدل هغه مونږ ته په دې باندې پته لګېدله چې دا آواز به مونږ واورو چې الله اکبر الله اکبر نو ځینې علما په نیز باندې چې کله سلام وګرځي اوله کې د الله تعالی لوی بیانول چې سړی داسې وایي الله اکبر الله اکبر دا ووایي او نور حدیثونو کې بیا دا هم راغلی د عاشد نه حدیث کې نورو کې چې پیغمبر سلام کله سلام ګرځولی دی نو درې کړه داسې ویلې دي استغفر الله استغفر الله استغفر الله اللهم انت السلام
ومن کا سلام تبارک تیا دل جلال و اکرام او بیا ور پسې روس نور دعاګانې دي معنا په دې طریقه باندې ترتیب دي او کله کله چانه یو مخې روسه شوله پروانه کوي خو مانه دا دعاګانې د رسول سلام نه د پارز منځه د سلام ګرځود نه روس ثابت دي انسان په کار دي چې د الله تعالی ذکرونه او دعاګانې هغه درب نه وغوړي. عزیز الله ورور پوښتنه کوي چې که په کور کې کارتون پروت وي نو مونځ کوي که نه کیږي؟ نو جواب دا دی چې دغه کارتونونه چې هغه د انسان په شکل باندې او یا د هغه شي په شکل باندې چې روح لري دغه شانې جوړ شوي، نو د دغه شانې تصویرونو یا کارتونونو یا مجسمو ساتلو نه او یا د هغې د جوړولو نه په شریعت کې منع راغلې ده. خو د هغې سره که کوم ځای کې پروت او مونځ وشو، مثلا کور کې پروت دی خو قبلې طرف ته نه دی، انسان چې کوم طرف ته مونځ کوي مخته نه دی، او انسان مونځ وکړه مونځ یې کیږي، خو د هغې سره دا چې تصویرونه جوړول، عکسونه جوړول او مجسمې جوړول د هغه څیزونو چې روح لري نو شریعت د هغې نه سخته منع کړې ده. او پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي چې اشد الناس عذابا یوم القیامة المصورون، سخترین عذاب د قیامت ورځ باندې د هغه چا چې څوک تصویرونه او عکسونه جوړوي. بل طرف ته حدیث کې رسول سلام هغه فرمایي چې ملایکې هغه کور ته داخلیږي چې هلته سپی او یا تصویرونه وي. دارنګې رسول سلام کوم ځای کې چې به تصویرونه و هلته به نه داخلېده، د مجسمې بوتان تصویرونه دا ټول یو شی دی، نو مسلمانان له پکار نه دي چې دا وساتي او یا دا جوړ کړي. دا د شرک وسیله ده او شرک دې نه شروع شوی دی، دې وجه نه دغه شانې کارونه څیزونه پکار نه دي. مسیح الله ورور هغه پوښتنه کوي دار اسلام څه ته وایي او دارالکفر څه ته وایي او د کوم څخه به انسان دې پاکوي، د کوم نه دې پاک فرض ده؟ نو جواب چې علما د دار اسلام او دارالکفر مختلف تعریفونه کوي. ځینې علما داسې تعریفونه کوي چې کوم ځای کې اسلامي قانون نافذ هغه ته دار اسلام وایي، او کوم ځای کې چې د اسلام په خلاف کوپری قوانین نافذ هغه ته دارالکفر وایي. یا ځینې داسې تعبیر کوي چې کوم ځای کې د مسلمانانو سلطه او غلبۍ نو هغه ته دارالاسلام وایي، یا د مسلمانانو کثرت یې دارالاسلام وایي، او کوم ځای کې چې د کافرانو تسلط یې د هغې غلبۍ هغه ته وایي دارالکفر وایي. بیا دا چې مسلمان مؤمن او دارالاسلام کې دی نو په هغې باندې فرض دی چې د دارالاسلام نه دفاع وکړي. نو په مسلمان باندې دارالاسلام نه دفاع کول او د هغې پیرهداري کول دا د ټولو مسلمانانو د خپل وس مطابق د هغې وظیفه ده. دا خور د چې هغه یو څو پوښتنې کړې دي، یوه پوښتنه دا ده وایي داسې مې اورېدلی چې زنانه په یو اوداسه باندې دوه منځونه نه زیات نشي کولی، دا څرنګه ده؟ نو جواب دا چې نه، کله چې زنانه اودس وکړي او بیا یې د اودس ماتوونکي څیزونه حاصل شوي نه وي، نو که پنځه واڼه منځونه پرې وکړي هم هېڅ پروا نه کوي. رسول سلام هغه یوه ورځ پنځه واڼه منځونه په یو اوداسه سره وکړه او بیا چې عمر ځنې پوښتنه وکړه نو ویل چې دا مې قصدن وکړه په دې خاطر باندې چې تاسو پوه شئ چې معنی په یو اوداسه باندې ډېر منځونه جایز دي. نو دا چې تازه تازه اودس وکړی شي دا بهتر او غوره دی، خو دا که په یو اوداسه باندې چې کله اوداس مات شوی نه وي نو انسان په پنځه واڼه منځونه کولی شي، که هغه نارینه وي که زنانه وي دا پروا نه کوي. او دې باندې د علماو اتفاق دی، د هیچا اختلاف پکې نشته دی. که څوک داسې وایي چې زنانه د دو منځونو نه زیاتی په یو اوداسه سره نه کیږي، دا د علماو د اتفاق او د قرآن و حدیث نه خلاف خبره ده. دا خور بله پوښتنه کوي چې د چا سره حدیث کې چې هغې چې درې ورځو چا زیاتې خبرې بندې کې نیک عمل نه قبلیږي، نو دا وایي کوم انسان چې دې حالت کې وپات شو، یا دا چې څوکې چې خپلوان دی چې تاسو خبرې کې هغې نه کوي مخ د ناړې هغې څه خبرې بندې کړي دي، نو څرنګه انسان وکړي؟ نو جواب دا چې رسول سره موږ ته علاج ښودلی دی. کله چې د چا څه خپګان راغی او خبرې درې ورځې خبرې سره قطع شولې، نو درې ورځې وروسته بیا خبرې نه بندې، او هغه دا چې تاسو په لار کې مخامخ شه ته پې سلام اچه، که هغه د باندې سلام واچه ته وعلیکم سلام ویوه، بس په دې سره بیا قاطع نه شمارل کیږي، بیا داسې نه شمارل کیږي چې تا خبرې بندې کړي دي چې یو بل باندې سلام اچول کیږي. نو بس په دې سره خو که تاسو مخامخ شه ته پې سلام اچه هغه سلام نه اخلي، بیا هغه ګناهګار دی. او پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دې کې غوره انسان دی چې اول سلام شروع کړه، نو سلام پیچا و سلام اخلا او که نور خبری اغمه کولی، نو دا چه سیدی رحمی خپل وری دا اغا قطع کول خنی دی. پیمس سلام یو صحابی تو ویلی چه سیدی رحمی پالل دیتا وی چه اغای قطع که و تی پالی دا دی سیدی رحمی پالل، او دا چه اغایم پالی تیم پالی دا خویس و بدل دی، نو سیدی رحمی پالل دا دی چه دا اغای سر سوس رسیگی دا خو کولو سلام سلیموشی نورت و نورت و دا سوا که که اغای نکی بیغه گنانگار دی او ستا غال اخلاسیگی. دا خوربل پختنه کی دا زنانه د ورځو ترمنځ دا کوم ځای کې چې خاون لګی په دغه ځین کې دا یوخته چې دی کاغه لري کې دا ګناه ده؟ نو جواب دی چې وو ورځې نری کول او یا د دوه ورځو د میان نه یوخته که خل چې هغه جدا جدا ثابت شي دا د شریعت باندې کړی ده.
په مسام پلانات ولیده او دیت تغییر خلق الله ولیده. قرآن کریم کې الله تعالی فرمایي چې شیطان دا قسم وکړه چې زه به دا کار کوم او په لغیرون خلق الله چې بندگانو باندې ودا دا کارونه کوم چې الله تعالی خلق له تغییر ورکی. نو پیغمبر سلام دا کارونه ورزی نه راکول او اختان ایستل او دا کول او دا کول دا تغییر له خلق الله شمار لده، معنی ګناي کبیره کده انسان لدا پکار نه چې دا تغییر کيو اخته د ورځې نو یاد هغه د مې نه وباسي دا جایز نه دي. دا خوربل پښتنه کوي چې زنانه د بیماری په حالت کې چاغه تلاوت پغه باندې منه دي، نو کله ک زنانه چې شاګرد ترجمه کوي نو هغه څنګه کولی شي ترجمه وکړي؟ نو جواب دا چې په دې کې د علماء اختلاف شته دي. دا چې زنه حدیثونه کې چې سند کې څه کلام شته چې څوک د زنانه د حالت د حیض په حالت کې او یا چې جنابت حالت کې تلاوت نه کوي، خو امام مالک رحمه الله دغه په نس باندې دا جایز دي. به ورما چې کله که څوک خطر لري چې ځان قران یریږي او یا د سبل ضرورت نو سه پورا یت نه وکړک شانی مو وای نو په دې طریقه باندې دا وای ګناګار نه ده. خدا مانه دا چې که شاګرد یا استاد ای نو مانه دغه موده ډیر وګد نه ده او کله کله راځي، نو په دې خاطر یو څو ورځې که صبر وکړو به شروع کی او یا دا چې قران شریف الله سبحانه وروړي نه او هغه ته ګوري استاد ترجمه کوي او دا آیات ګوري خلاص نه وروړي او دا رنگ تلاوت باندې خلونه خوځي نو بے پروا نه کوي. دا خوربل پښتنه کوي چې زما ملګری دا وای چې غیبت کوي او وای چې دعا یا کا چر راوخه وای چې زه د غیبت نه پېمنه شمه. نو جواب دا چې اول خپل ځان کې در رب العزت دا وای دا چې څوک غیبت کوي چې هغه ته ویل چې ته د مسلمان غوخه خوري او دا چې غیبت د ګناي کبیره نشمار لا شوی دی او د مسلمان غوخه خوړل دي دی وعید ته فکر وکړه او سبب تاسو په قیامت کې دی حساب کیږي. اول دا په ذهن کې یاد وساته. دویم ترته دا چې په دې باندې پیږي چې الله غیبت حرام کړی دی او کله د خلیل لازی بسره برا یاد و او دا خپل خله چپ وساته. در رسول سلام دا حدیث چې من کان یؤمن بالله والیوم الاخر فليقل خيرا او لا يسمت، څوک چې ایمان لري په الله په ورځ د آخرت باندې نو یا د خیر خبرې وکړي او یا دې چپ شي. دا چې ملایکه تاسو په انتظار کې ناسی دي او ما يلفظ من قول الا لديه رقيب عتيد، د انسان د خلونه یو خبره نه راوځي مګر ملایکه هغه سم په انتظار باندې تیار ناسی دي. نو دا چې ستاسو صحیفه دې نه رکیږي الله د باندې عظیم دی او کار نه منه کړو ته تاغه خلاف کې بل طرف ته دا چې دا ګناونه د قیامت سزا نو دور نش کوړه چې خپل خله چپ وساتي پټه وساتي دا خو آسان کړ دې دا ګناه پر خودل آسان کار دی، غیبت نه کول آسان کار دی، غیبت کول ګران کار دی. دې وجنه غیبت نه کول خپل خلو غلی وساته. بس کپا الله پیغمبر باندې پیغمبر سمون ته وای کی ایمان می نو یاد خیر خبرې وکي یا خپل خلو ټپه بنده ک او دا چې پښتو کې ورکی چې خپل خلو دی هم قلاده هم بلاده یو غټ او خ مثال دی. نو بس د ځان د پاره قلاو ګرځو د ځان د پاره بلا م ګرځو. د پیغام دلاري یو ورور پښتنه کوي آکاسی ویړو سرنګ کار دی او داغه ځان سره ساتل ترنګ دي. نو جواب دا ده کم چیزونه چې روح لري داغه عکسونه جوړول او ساتل دا شریعت حرام ګرځولې دي. او د پیغمبر سلام حدیث دی چې اشد الناس عذاب یوم القیامه المصورون، سخترین عذاب د قیامت ورځ باندې ده چې هغه تصویرونه جوړوي او تصویرونه ساتي. نو دا ویډیو دا شان چیزونه کول دا مناسب نه دي خنه دي مکار چې مسلمان په هغه څامل وکي چې الله پیغمبر ویلي. دا پیغام د لاره بل پښتنه د ماخام اسکار چې مسنون اسکار دي دغه کم وخت کې ویلې شي د مازیګر منځ نه پس کده ماخام نه نه جواب چې مازیګر منځ نه پس کار چې دغه ویلې شي ځکه د مازیګر منځ نه پس دا د عشر ټیم دی بلکې د مسخو نورس د عشر ټیم شمارل کیږي. او الله تعالی ویلي چې الله تعالی یاد کوي بوکرته موصيله یا بالعشی والابکار سبا وبګه نو سبا چې د مسخو منځ نه مخکې وخت دی ته بوکره سبا وخېل کېدی شي او د ماسخم نروسته د عاشی ټیم دی. نو د مازیګر وخت کې د غازکار ویله سنت طریقه دا چې د مازیګر منځ نه روسته د غویل شي دا صحیح دی. او که چا روسته مخه مخکې ویله هم ذکرونه کیږي خدا چې خټه میدا چې د مازیګر منځ نه روسته د نور د پریوتر نه مخکې د غازکار ویله شي. د کسبله پښتنه کوي چې د څوک مرشوي د غې درې موجومګي سالو وختمه او دا کې د خوراکونه د غین خوراک کوله په دې خاطر که څوک ورنشینو خپلوان ته خپکیږي د خپلوانو په خاطر باندې که دا غین خراب کوکې نه جواب دا چې مسلمانان پای په دې باندې پیښ شي چې دا رواجونه دي د هندوانو چې د سیکانو چې د یو چا څه د بچنه غسل شوې دي دا په دین کې ځانه طریقې جوړول دي
څوک چې خیرات او صدقه کوي هر وخت چې وسرسیږي د خپلوانو نه دی وکړي، داسې تعینات دی نه کوي. شریعت کې دا تعینات نشته دی، خو دې سره کله که بل څه حرمت لري او چاته خوراک وکړه نو معنا سړی سیته نه شوی چې تا حرام وخوړل، خو معنا داسې چې دې خلکو دغه عادت دا د اسلام نه خلاف دی. د جاهلیت وخت کې ځینې قسم قربانیګانې وې یا مال الولو چې خلکو کول، نو د رسول سلم چې پوښتنه وکړه نو هغه ورته وویلې چې اذبحوا لله، د الله دپاره ذبحه قرباني کوئ کم وخت کې چې یي داسې مه تعینو چې پلاني وخت او دونه شل پس او دونه ورځې پس دا تعینات مه کوئ. نو همدغه شانې صدقې او دا څیزونه په مړو پسې دا اومه او درېمه او څلوېښتمه او دا د شیګانو او دارنګې د بریلیانو د هندوانو او د سیکانو د هغې طریقې دي په کار نه ده چې مسلمان د هغې سره ځان مشابېږي. دا کس بله پوښتنه کوي، کله که سړی مقیمي نو هغه په موضوع یا جروه باندې همیشه د پاره که مسه کوي دوله جایز ده؟ نو جواب دا ده چې همیشه مسه معنی که دایي چې مثلا مسه وکړه او داسې کړی دی او بیا یې چودس مار شه مسه وکړه یو شپه یو ورځه مقیم سړی او بیا موزی وباسي او نوې پښینځي بیا د هغې وروسته بیا مسه کوي، نو و معنی په دې طریقه باندې همیشه د پاره هغه کولی شي. الله تعالی اجازت ورکړه پیغمبر هم طرفه اجازت دی او دا مسه په موضوع یا جروه باندې دا د الله طرف نه اسانتی او رخصت دی. خو که چېرته مقصد دی چې بس همداسې دی موضوع یا جروه بیا غوسلې دي او همیشه هره ورځ مسه کوه هره ورځ مسه کوه او یو وخت یې مه وباسه، نو په دغه طریقه باندې بیا نشته دی. خو دا چې مقیم سړي دپاره دا اجازت شته دی چې مثلا سر اودسې وکړه پور اودسې پوره کړه بیا یې موضوع واغوستلې یا جروه بیې واغوستلې، نو بیا چې بیا اودسه شه او بیا یې اودس کوو، نو بیا پې د دغه وخت نه د بل دغه وخته پورې چې یوه شپه ورځ حسابیږي تا هغه وخته پورې چې بیا اودس ماتیږي بیا په هغې باندې مسه کولی شي. خو چې یوه ورځ او شپه پوره شوله بیا وروسته اودس کوي نو بیا به موضوع باسي پښې به ینځي او د هغې نه وروسته که بیا غواړي چې نوره مسه وکړي نو بیا موضوع یا جوراب چې هغه واغوندي په کامل اودس یې داخل کړي او د هغې نه وروسته بیا اودس شه بیا پې همدغه شانې بیا کولی شي. خو دا چې یوه شپه ورځ پوره کېدله بیا به موضوع باسي او چې اودس کوي نو هغې کې به پښې ینځي د هغې نه وروسته بیا هم مسه کولی شي. خور هغې څه پوښتنې کړي دي، وایي چې کله چې زنانه مریستیا په حالت کې نو په دغه وخت کې زنانه دا دعا ویلی شي چې لا اله الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین یا ځینې نور آیاتونه. نو جواب دا دی چې دغه آیات او یا معوذتین سورتونه او یا ځینې نور آیاتونه چې په هغې کې دعا راغلي نو د دعا په نیت باندې دا ویلی شي او دې نه بیا مننه ده، خو تلاوت په نیت باندې به دا نه وایي. نو د دعا په نیت باندې پروانه کوي دا ویلی شي تکبیرونه تسبیحات او دا نور د الله تعالی ذکرونه دا زنانه چې مریضې د مریضۍ په حالت کې هم ویلی شي. دا رنګ د سار او د ماخام د کم مسون دعاګانې چې دي چې د الله تعالی نوم پکې دیږي نو دا هم هغه ویلی شي. دې نه مننده یوازې تلاوت چې تلاوت په هغې باندې منه دی، خو بیا د آیتونه د هغې څه برخې که دعا په نیت بایندلي نو ځین کې مقصود تلاوت نه دی بلکې دغه دعا په نیت بایندلي نو هغه هم پروا نه کوي. دا شفیق الله ورور هغه پوښتنه کوي، څوک چې مونځ کوي او په معنا باندې پوه نه وي نو مانځه کې کمی راځي که نه راځي؟ نو جواب دا دی چې مونځ په خپل ارکان او شروطو باندې برابر وشي نو د مانځه اجر او ثواب انسان ته حاصلیږي چې د الله دپاره خالصي. خو دې سره د انسان نه دا مطلوب دی چې هغه دومره دیني ځکه چې د دین ضرورت پی وپیژني. په دې کې انسان چې دا مونځ کوي نو په کار چې د هغې په مقصد باندې پوه شي او هله په مقصد باندې پوهېږي چې معنی د مانځه وپیژني، دا چې الله اکبر دی څه معنی ده، لا اله الا الله څه معنی ده، او دا کوم صورتونه چې پکې ویل کېږي، او یا دا چې دا مونځ کې کوم تلاوت دی او د الله تعالی ذکرونه دي، نو په دې مقصود باندې چې دغه دین دی او دغه عقیده ده او ایمان دی نو بنده له پکار دی دا ضروري څیزونه دي چې مؤمن بنده که نارینه که زنانه دا وپیژني. دا ضروري څیزونه دي. انسان نن وخت کې چې قسمه قسم شیونه فیسبوک او انټرنیټ او پلان او پلان په یو شو بل شو او لا چې کرکټ شروع شو خو څو ساعته په هغې پسې چې بل څه دی فکر هم نه وي په هغې کې مشغوله وي. نو دا چې انسان دینه غافله دی کمزوره دی چې د مانځه ترجمه او دا چې مانځه کې د الله تعالی څخه خبرې چې تلاوت کوي دا د الله تعالی څخه خبرې دي، د دې په مقصد باندې ځان نه پی کوي، نو دغه انسان ډیر کمزور انسان دی. الله تعالی دې زمونږ ایمان او عبادتونه په صحیح طریقه باندې جوړ کړي. دا خور دا چې ډېرې پوښتنې کړې دي، یوه پوښتنه دا ده چې زنانه عورت چې دا چې ځینې بیاونو کې ویلی شوي دي چې زنانه هغه به په مانځه کې د پښو شا چې دي په کار چې هغه هم پټېږي، او دا وایي چې ځینې خلک وایي چې زموږ مذهب کې دا نشته دی. نو جواب دا دی چې د رسول سلم حدیث په کار دی چې هغې ته وګورو، دا چې یو زنانه چې د مانځه په حالت کې یو د مانځه نه په غیر حالت کې ده، نو د مانځه نه غیر حالت کې چې محرم یو نامحرم نه
نو کاغه په مینس کې پخې ښکاره شي، پنډۍ ښکاره شي، لاس مټې ښکاره شي، چې محرم یې د هغې څه پروا نه کوي. خو یو د منځه حالت دی، نو د منځه په حالت کې هغه دا چې د زنانه ټول عورت هغه پټي، پنډۍ بهیې هم پټي او لاس مټې دا بهیې هم پټي، صرف د فقها په نیز باندې چې لاسونه او مخ دا په اتفاق سره چې زنانه په مانځه کې به دا خالي کوي کله چې پردي خلک خواته نه وي. او د پښو په باره کې د علماو اختلاف شته دی، خو بیا دې باره کې موږ حدیث ویلی دی. نو د رسول سلام حدیث چې ام سلمہ تپوس کړه چې رسول الله کله چې رسول سلام دا امر وکړ چې انسان په کار چې خپلې پیسې جوړې کړي، نو هغې وویل چې زنانه، نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې نه، زنانه دې وولېشته او یو څنګله هغه دې ښکته کړي. نو دا چې زنانو ته د پیغمبر صلی الله علیه وسلم امر دا دی چې هغه خپلې پښې د مانځه نه بهر او د مانځه په حالت کې پټې وساتي، او بیا چې د مانځه نه بهر یې معنی چې سارا ته وځي چېرته ځي د کور نه وځي، نو په کار دی چې دا خپلې پښې پټې وساتي. او پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته وایي چې دا خپله جامه چې هغه غټ کمیس دی یا پرتوګ او یا لنګ دی هغه دومره ښکته کوي چې په ځمکه باندې راښکتل کېږي، په دې خاطر باندې چې زنانه پښې پټي. نو په مانځه کې د ډېرو علما په نیز باندې چې زنانه په کار دي چې په مانځه کې هم د هغې د پښې دا شا طرفونه هغه پټي. یو بل حدیث کې داسې راځي چې یو زنانه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته پوښتنه وکړه، رسول الله زنانه په یوه جامه کې مونځ کولی شي جایز دي؟ نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ویل چې معنی یو کمیس کې. نو هغه ویل چې وو په دې شرط باندې چې کله کمیس داسې غټي چې توغتی ظهور القدمین چې د قدمونو شاګانې پټي، نو په دا شان کېږي. نو دې مقصد دا چې انسان په کار دي زنانه چې کله مونځ کوي، نو اگر چې ځان لزې کده، نو په کار ده چې د خپل خو شاګانې هم ورسره پټيږي، اگر چې اختلاف کېشته دي، اختلافي مسله ده. خو دغه حدیث دا چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته وایي چې د خپل پخې ورسره هم پټي کوي، نو کله چې حدیث موجودی په دغه ځین کې به په حدیث باندې عمل کولو څوک د سینوي چې پلان کې سپڅا ویلي، پلان کې سپڅا ویلي دي، نه دا د انسان په توعد کې به نقصان دا ولي، بلکې مطلق توعد د الله او د پیغمبر د پاره دی. هغه چې سویلي دغه صحیح دي، او که چا بیا نه دغه نه خلاف وي، هغه که هر څوک یې هغه نه اعتبار نشته دی. دا خو ربله پوښتنه کوي چې ځین حدیثونو کې چې دا راغلي چې الله تعالی ځین خلکو ته د رحمت په نظر باندې ګوري، په دې کې یو خوار چې کبرجنی، غریب چې کبرجنی، چاغې ته موږ ګوري، نو دا کله کې وسړې چې په الله باندې اعتماد او دغه برابرۍ ځان پسپاري او معنی چاته ځان محتاج نه ښکاره کوي، او دا که څوک یو روپۍ ورکوي دا بدل کې دوه روپۍ ورکوي، معنی چاته ځان محتاج نه ښکاره کوي، نو دا هم تکبر دی نه؟ جواب دا چې دا تکبر نه دی، بلکې دا د انسان دا چې الله تعالی ته ځان محتاج او په هغه باندې اعتماد دی او د بندګانو نه ځان بے پروا ساتي، نو دا تکبر نه دی. تکبر پیغمبر صلی الله علیه وسلم تعریف کړی دی. یو صحابي ته پوښتنه وکړه، رسول الله د کوم انسان چې جامع خیستی پیازار خیستی دا تکبر دی؟ نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي نه، دا خیستواله دی. ان الله جمیل یحب الجمال، الله خیسته دی او خیستواله خوښوي. وایي تکبر چه دی؟ نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې تکبر چه دی؟ بطر الحق و غمت الناس، خلق چه دی؟ هغه ښکته ګڼل، هغه بد ګڼل، او حق ته غاړه نه کېښودله، د حق تابعداري نه کول، دا تکبر دی. نو څوک چې الله او پیغمبر ته غاړه نه ږدي، دین ته غاړه نه ږدي، د هغې نه ځان اوچت ګڼي او خلکو ته په ښکته نظر باندې ګوري، په سپک نظر باندې ګوري، بس همدغه انسان متکبر دی. او دا تکبر نه دی چې څوک چاته خپل احتیاج نه ښکاره کوي، بلکې دا قوي مؤمن دی، د ایمان ډېر قوي دی، او خپل شکایت الله ته ښکاره کوي، خو بل چاته خپل شکایت نه ښکاره کوي، بل چاته ځان محتاج نه ښکاره کوي. نو دغه کسان دي چې الله تعالی د هغې په باره کې فرمایي چې لا یسألون الناس الحافا، د خلکو نه په الحاف سره سوار نه کوي. او بل آیت کې چې لسائل والمحروم، ځینې خلک چې سوال کوي غریبان یا ځینې سي محروم دي، چې غریبانان دي خو د هغې سره چا نه سوال نه کوي، نو دا یې ښه صفت دی، دا بد صفت نه دی. دا خو ربله پوښتنه کوي چې په ممنوع وخت کې منځونه کول، نو دا کوم وختونه چې منه دي چې په هغه کې منځ په کار نه دی، د هغو نه څونه وخت مخکې منځ په کار نه دی؟ نو جواب دا چې مخکې نه، بلکې کله چې ممنوعه وخت دي، نو د هغې نه څومره موده وروسته پورې هم منځ په کار نه دی. نو جواب دا دی چې د ممنوعه وخته چې د نور راختلو وخت، د نور پریوتلو، او د ماسپښین په ټایم کې چې نور د اسمان په مینځ کې شي، دا درې ممنوعه وختونه دي. نو دې وختونو کې مونځ تر دې پورې چې مثلا نور راختلو تر تو چې نور راوخیږي، او نور پریوتلو تر تو چې پریوزي، او دا چې د اسمان په مینځ کې دی او سور مشرق د مغرب ترنه مشرق طرف ته واوري، نو په دې سره کراهت وختمیږي. خدا غی سره چې انسان په دې باندې مطمئن شي چې و کراهت واخلاص شوی دی، نو په کار چې ولس منټه پا وخه د څه خوښ شي انتظار وکي، او دا غینه به روسته مونږ کی مثلا د سبا چې نور راخیږي، نو کله چې نور په لوشه شروع کیږي او نور په غرونه باندې کیږي، په دې وخت کې دا ممنوع وخت دی، څوک دې مون نه کوي تر څو پر چې نور ایوانیزه راخکاره شي، انسانان ویل چې لښانه جګ شي،
تقریبا چهارمه دغه مقدار د 10 منټو د 15 منټو ترمنځ خي نو د خومره وخت انتظار پکار دی. خو به د خور بل پختنه چې د ممنوع وخت کې څوک قضایی مونږ کولای شي چانه مونږ قضا شوی سر مونږ مثلا قضا شوی دی او زده وخت چې نو راخیږي کولای شي نو جواب داده چې و په دې وخت کې کولای شي. ځکه د پیغمبر سلام حدیث دی چې هغه فرمایي من نه من صلات نو نسیها بل یصلیها اذا ذکرها فان ذلك وقتها. پیغمبر سلام کله که څوک وده پاز شوی یا ير شوی نو څو وخت را بیا در شمه وخت دی مونږ کې ام دغه وخت دی. د دې وجنه د نور راختلو یا پریوتلو یا د زوال پټیم کې ک قضایی منسو کوي نو هغه کیږي ځکه قضا در برجت قرض په انسان باندې پاتې دی نو پاغه کې تاخير پکار نه دی او هغه زر ادا کول پکار دی. نو هغه کده غمن وختونه می د حدیث په دلالت کوي چې هغه د انسان وکي او ځنه نورم ډیر حدیثونه دي چې په دې دلالت کوي چې انسان بر حدیث په مسن فرمای کړه چې څوک د نور در خطر نه مخ کې یو رکعت راګیر کنو دی مونږ راګیر ک معنی مونږ تکمیل کی نو په دې خاطر باندې په دا وخت کې دا منځونه انسان پر دې منځونه هغه کولای شي. دا خور بل پښتنه کوي د ویترو په قنوت کې لاس پورته کول هغه وای شته کنشته ده دا چې په دوی قنوت کې لاس پورته کول نشه نو چې دا چې کله رکعت معنی دا چې الحمدلله خلاص شو پرسی صورت خلاص شي دوار به دوی قنوت شروع کوي نو جواب دی چې وو کله چې انسان هم دا یو رکعت کې ودری رکعت دي نو کله چې صورت ولسته نو هغه سروسته دواره هغه قنوت شروع کول او دعاګانی چې مختلف دعاګانی حدیثونه کې نقل دي دغه دعاګان انسان ویلې شي او په اخر کې الله اکبر به رکوع ته راخته کیږي. دا خور بل پښتنه کوي چې ویترو کې دا چې د پیغمبر سم نه نقل دي چې په اولنی رکعت کې سبح اسم ربک اعلی صورت په دویم کې قل یا اهل کافرون او په دریم کې قل هو الله احد نو کله که څوک یو رکعت ویتر کوي نو کوم صورت دوی وایي نو جواب داده چې پیغمبر سم چې درې رکعات کړي دا صورتونه په کلوستل دي کله که څوک یواز یو رکعت کوي نو یو طرف ته دا خو لازمی نه دي چې څوک دی دا ټول صورتونه یا همیشه د پاره دا وایي خطرې قضا چې پیغمبر سم دا ویلي چې سی وایي خو که څوک یو رکعت کوي نو په دې کې به قل یا ایها الکافرون یا قل هو الله احد دا ولي او یا دا چې مخکې منکر دی چې هر صورتونه په کلوستل دي اخره کې چې یو رکعت کوي نو بیا چې په دې کې هر صورت ورسته او کبل صورت ورسته پروانه کوي اغه جایز دی منسکی کې په کې سفر خن راځي. ادي خور شپګم پښتنه داده چې دا وی کارتون کتل چې غلط شي نه پکې نه او ما شومان ته خوده له سرنګ دي نو جواب داده چې زنی چیزونه چې انسانان تب کې پیدا یو یا یو قسم ادب او یو څه تیزکیږي نو که ما شومان دغه ویني او دغه چیزونه چې دغه یو قسم عبرت اخلي حرام چیزونه بیا پردګي چیزونه بیا حیا چیزونه یا کافرون سم شابهات او دغه د شکل ځان برابر دا چیزونه پکې نه د شریعت خلاف چیزونه پکې نه نو کاغه وکړی شي انسان په غیر ګناند دی خدا غیر سره د س کارتون نو جوړ چې د انسان شکل یا د هغه څه چې روح لري د غیر شکل تورته نو د کارتون نو جوړول به جایز نه دی. دغه تصویر او بوت پرسته یا بوت جوړول شمارل کیږي هغه خکار نه دی. د پیغام دلاري چا پوښتنه کړي چې خوب کې تلاوت کول څه رنګ دی نو جواب دا چې تلاوت کول خکار دی او خوب کوم څه ویني نو معنی خکار دی یو قسم زیره دی. دا بل ورو پوښتنه کوي چورندار تلاش ورکول او یا د شای نور خپلوان تلاش ورکول نو جواب دا چې جایز نه دی. پیغمبر سلام حدیث دی چې هغه چاته تلاش ورکول چې هغه د محرم نه او همیشه د پاره سنیکا حرام نه نو دا شان لاس شکر کوي یا د پردوی خبرو توغک دی نو دغه انسان د قیامت ورځ باندې بچر پردو خبرو توغک دی په وګونی کې وته انوک پیتل یا د غزر چې ګول کړی شوی هغه به توغون کې واچول شي. دا رنګ رسول سلام هغه د پردی زنانه چې محرم نه دي هغه تلاس نه ورکله نو دی وجنه دا جایز نه دي چې دا غوښ الله اسلام سکي یو ځکه کې کغورنداري او کبل سو کې کړه چې د پاره محرمات یا بدینې نو هغه له د غلاس ورکول جایز نه دي. دا ورور بل پښتنه کوي چې جنې د هلکانو جامع اچولي څه حکم لري نو جواب ده چې جنې کته هلکانو جامع غونته کې جامع جوړی کی یا سر جوړ کی او یا لکان د جنوب شانه جوړی کی نو دا کسان باندې په مسم لعنه تللی دي او لعنت په غوناونو کې چې هغه ګناي کبیره نو دا ګناي کبیره دي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم په لعنت ویل دي او دا چې څوک د چا ځان مشابه کوي دا اوس مشابه کوي او پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کوم زنانه چې سره ځان مشابه کوي یا سره چې د زنانو سره ځان مشابه کوي په غي باندې لعنت ویل دي او دغه مخنثین ویل شوی دي او یا متشبهین به رجال نو دا ګناي کبیره ده حرام کړ دي
څوک چې دا کار کوي په کار چاغنو ته اوبه وباسي او زنانه د سړي سره سړی زنانه سره خپل شکل او جامع مشابه نه کړي. دا اسلام فرق کړی چې سړی یو شکل او زنانه بل شکل په جامو کې فرق چې د هغې خصوصیتونه او د هغې احکام په هغې باندې تطبیقیږي. د دې وجه نه مسلمانان له پکار چې په هغې باندې عمل وکړي او د کافرانو سره او یا د نارینه او زنانه سره یا برعکس مشابهت ونه کړي چې دغه د رسول سلام په لعنت کې چې دا ګناه کبیره شمارل کېږي په هغه کې داخلیږي. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. لا منار رادیو.